السلام علیکم وعلیکم السلام سر په خیر خپل بازی ګرې مو حالا کا مهرباني استا خو ډېر ویوز دی او ډېر لایکس دی یار استا په داسې چل یار بس دا مینوالو مینا دا د اف ام 101 یو پہچان دی چې موږ سره لګیدل دی او دا د مینوالو وینې چې دا ول اف ام 101 سره ده او به موږ سره ده او سر یو بل خبر نه خبر کما نه زه خو نه خبر زه مو خو مې دروازے نے بندی پڑی واپس پتہ گا ایف ایم 101 دا فیس بک دلا رہے دا انسٹاگرام ٹویٹر او یوټیوب دلاره هم چې کوم ځنو هغه خپل اوریدونکو ته په ټوله دنیا کې په ټوله نړۍ کې چې کوم ځ پښتانې دا ورته ویل دي سر دا ډیر زبردست کار وکړو د دې مبارکۍ مقبوله کوي ځکه چې موږ د با مسافر ویل اکثر ویل چې رستا صبح هغه مس ګروپ پروګرامو مس ماجی غریبو دا بو هغه ټول دا ولی ناراضي او دلته نه اوریدل کیږي زخه د چا کم مسافر دی هغه ته بوس مطلب هغه ورمان او خواهش او یو موقع ور سره ور سره دا ژوند دي سره ژوند دي سره بل هغه متسم سره ډیر سره زمو ډیر سره چې دا ګورنډي ملک افغانستان سره تعلق لري او ډیر لاړ نو هغه په کله کله چیرال یې زم بل څنګه ور دا سلامونه است زم قبول کی ری دي تاسو ټول سلامونه است قبول کی او هغه خلکو د پاره خوش خبری خاص کر چې دوی چې کوم زم افغانانو نه خويند دي اغي و سم د پروګرام د لپاره پاکستان ته زنګ و هي او چاته وي چې رډو ته موبایل کې اکدا یا په واتس اپ یا سا اغي د لپاره لایو چې د نیغ پنیغه د بینی دای او بل کاوش د اف ام 101 ساسو بل کورنۍ چینل دی اني ټیم مو دسر تا هم دروازه کلاوي دی بالکل زه ان شاء الله دسر تا خو دلته ډیر شوس کړی دی س خپل داس یو خسته خبره خسته خبره سر داس یاد اف ام 101 په حق لا زبدا ویما دلته نو چې مونږه لکه اوس هم دا زمونږ ملګری زی الیاس سینیئر آر جے دی خلکو با خبره مونږ ته غوږی خودلو یو ځل دلته لایف کال راغې او لایف کال کې یو کس خبر وکړل چې یره زمونږ په کور کې چې دی هغه ستاسو پروګرام اورېدل کیږي او زمونږ مورکۍ او خویندې چې دی پروګرام اوري او هغه ته دا پیغام لایف کال په ذریعہ تاسو ورته وایي چې ستاسو وی چې دی هغه په سردریا کې دی ټینګ زمونږ نه سو د ملګرو سره کبان خرو واپس به کور ته راځو ما ورته ملاره ډیر غلط کارو ویل ویلی ما ورته ویل تا ویل مال چې مورکۍ اوري چې اوس مورکۍ ته دا پد چې دا د سیم په غاړه ناسې د ملګرو سره دغه په زړه بسې پیږي ته په خپل کبان خوري هغه قسم دې کوي تر څو پورې چې ته نه را رسیدلې دا سی واقعیت